نازبینو د چم خانه تا ته سپته ده ته څه خبرې لوږه څه ته او تنده څه ته وایي او ته چې پیدا شوې په ککو کې درته شات څڅېدل زه چې پیدا شوم ما د مور اوښکو ته خوله وازه کړه او تا چې قدم کې خود دیګونه ولوسونه خوړل زه د مور غېږ کې جام په لاس ستاسو کوڅه کې ولاړم داسې قصه وه چې زمونږ یو د لرګي صندوق او د صندوق مخه د لاس په ټوکایي جوړه وه یوه حصه کې یو زنځیر او یو غټ کلب پروت و هغه صندوق کې به مې مور زمونږ جامې کېښودې او بیا ناڅاپي مې یوه ورځ هغه صندوق ولیدو خو چې قتل مې نو د خان کاکا د مال ځای کې و او څه درته ووایم هو به هو زمونږ صندوق و په یوه ساه مې تر خپل کوره ځان راورسوو مور ته مې وویلې ادې زمونږ صندوق څه نه دی هغه صندوق کې خو د خان کاکا څاروي ګیا خوري راته مسکی شوه راته ویې ویل لیونیه زویه صندوق او په هغې صندوق کې فرق نشته بس دومره فرق دی چې مونږ پکې جامې کېږدو زه دا منمه چې هغوی پکې واخاچوي ورته مې وویلې ادې خبره شوې به یې زمونږ د کلي خلک وایي چې سبا اختر دی دې ځل اختر به په زړو جامو کې نه تېروم تا خو ویلې وو چې تا لامې جامې کړي دي او یوه رنګینه شان جوړه یې راته وښودله د خوشحالۍ نه په ما یو نه دوه ځلي اختر شو د خوشحالۍ نه په یو دوله کوره ووتمه له ډېره نازه مې غرهار یې د موټر شروع کړو زړه کې مې ویلې چې سیالي مې برابره شو اوس په یوه ساه به یې تر لوبغالي پورې ورسېدم کې ډېرې بڼې مې د کلي په کوڅو کې وکړې لنډه په دا چې د موټر جلب مې بیا راته وکړو د خولې هارن به مې وهلو بریک ته هم ودرېدم په لاره لاره مې دوه درې ماشومان هم ووهل د خوشحالۍ نه مې په هېچا نظر لګېدو او په یوه منډه مې تر کوره ځان راورسوه د کلي ښځې به راتلې خپلې جامې یې وړلې خو چې قتل مې د ګاونډ نه یوه ښځه راغله او مور ته مې ویلې چې پلانۍ جامې دې وګنډلې د دې خبرې سره یې سم هغه جوړه واخیسته کومې چې ما ته مور ویلي وو چې ستا جامې دي او ما یې د لاسو نه راکش کړې دا زما جامې دي هغې په ډېره بسترګه یې ما ته پیغور راکړو مور ته مې خپله مزدوري ورکړه او یې ویډلې او زه په ژړا شوم او مور ته مې ورمنډه کړله هغې سینې پورې جوخت ونیولم ونیولم ښه د لاسه یې راته راکړه خو قانع یې نه کړم او دومره مې وژړلې وژړلې وژړل چې تاسو خبرې ژړېدلو کې بلا خوند دی چې د خفګان نه یوې ګرمې تبې ونیولم او اخر مې مور راته سوګن په یوه جوړه وخوړو ویل ته ودهشه زه د شپې تالاب جامې ګنډمه او د ټیکري په یوه پیسکه یې سر وتړلو تاسو یقین وکړئ بلا بلا مودې تېره شوې خو هغه ښځه مې اوس هم په سترګو خنده لګي بیا د سهار د ملازانه سره ډزې وشوې خو دغه ډزې د اختر پسې لا تېزې شولې خو چې راویښ شوم مور مې ناسته وه جامې ګنډلې د ویښېدلو سره سم مې بیا اصرار شروع کړو هغې ویل راته چې صبر وکړه صبر وکړه زه صبرېدم چېرته په خپله خبره ټینګ ولاړو شاید چې نور حوصله ورپاتې شوې نه وه او راته معلومه شوه چې خدای ګو دا جامې هم پردی دي او دومره یې ووهلم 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 چې په پرتو خاوره وغورځېدم بیا ویده شوم او بیا دوباره زه د ملګرو په دې شور راویښ شوم خو چې قتل مې حویلی کې ماشومان ولاړ وه او د اختر په ګلورینو جامو ټول سنبال وه او مور مې ویل ورته چې ودرېږئ میوه درکوم چې تر کوټې پورې راتله نو ما ځان بیا ویده کړو ولې چې زما په هغې جامو کې ډېر فرق و او کوټې ته راغله د کټوۍ نه د غنمو ننې په خپل پلو کې زر زر واړولې بیا ووته او زه نور پوه نه شوم خو د مور مې یو خبر واورېده ویلې بچو ګورئ خفه نه شئ زه کونډه یمه خو ماشومانو د غنمو ننې وانهخستې خو ماشومانو د غنمو ننې وانهخستې مور مې په ډک پلو په ستو قدمونو راغله هغه ننې په یو چت جام کې ورواړولې په سوچ کې کېناسته تندي ته یو لاس ورکړو بیا یې د سترګو نه دوه غټې غټې اوښکې راغلې بیا پسې نورې راغلې نورې راغلې نورې راغلې بیا زه په خړ مخ له پرتو خاورو راپاڅېدمه ورته مې وویلې مور جانې زه جامې نه غواړم خو په دې مې پوهېږه چې د هر اختر کې ولې ژاړې ویل مې تیولا ته لا په دې مجبورۍ نه پوهېږې ویل مې تیولا ته لا په دې مجبورۍ نه پوهېږې